ابونا يا استاذ غدا سيدي چې هغه پکې شریک کونو او بنیادی دی پروگرام مقصد هم دی مونږ هم دا دی خیبر ته چې مونږ ریکوست کړو خپل چینل ته نو هم دا مو کړو چې ډیر کلامونه تاسو یې کینو کې مینوالو په دې ډایرانو کې دمر نادر نادر کلامونه موجود دي او غیر ډیر ښه خطر زونه مونږ سره شته دی هنرمندانو خواري کړی دی خو دا چې موقع ډیر کم راځي اوس خو ان شاء الله دې نه پسته په بیا بیا باندې ملاقات کی ان شاء الله مونږ دا مشران څنګه چې تاسو ورته وړاندې کلامونه شریک بل داسې څه نایاب غوندې کلام دی سره نشته دی زه غواړم دې چې غني خان یو کلام شریک واه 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 هغه ډېر زیات خوندي د ښکلي کمپوزیشن سره ډېر زبردست نو هغه ته تړلې کوم چا کمپوزیشن دی کمپوزیشن ما په خپل کړی ها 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 اصل کې دا مونږ دا میوزیشن چې دی نو دا اولنی غدوا درې ترزونه چې خو دې په ذهن کې تازه وګره اوس په دې پیسونو کې انخلي را انخلي نه ان شاء الله زه په دې باندې نه نیاز استاد دونه کته بلال لغه پیس چې غول نه غيو سوري پکې اون خطو کنه نو په غیر باندې کوم چې داسې ما لګا لګا کوم کې لايف دی لايف دی او او باران دې ډېر کلی لګا فن کې د غرنګي نو غني خان کلم دی ربای ناراضو کسر الاپ نه الاپ دې رباب بیا به پچې ډېر خطر ډېر خطر خون وکړي ان شاء الله نازنال جانان یو تاسا ورکی جوړم کله سرګې تورو ما کله شوند خولم زیم نازنال جانان یو تاسا ورکی جوړم சருகி தூரவோ மாவுக்கலையே சுண்டுக்குலோ சருகி தூரவோ மாவுக்கலையே சுண்டுக்குலோமா مرگ جا چرتا رکے گا زلانیا مبوس کالا مرگ جا چرتا رکے گا زلانیا مبوس کالا
لا خمان تازر لبيد كبر رنك لا خمان تازر لبيد كبر سرگ تورا و ماو کل شندخ گلو ما غنم نازال جانان یو تسا ورکی جوڑو ما زبردست زبردست ډیر زیات خوند وکړو یقینو کوي او په دې یخ یخ موسم کې تاسو وګورئ جاوید مانه خولو ته وګورئ کنه او مونږ بالکل رابطه مونږ نه ده مونږ نیخ په نیخ خپرونه روانه ډیر زیات خوند وکړو بلا واقعي موسیقي نه تاسو خوند اخلي ښه ماشاءالله ډیر خوند وکړو ظفر اقرار ما خو داسې ده چې خپله د بل کوربه د خولې دا پوښتنه ډیره زیاته بدي شي خو زه بیا هم کوم تاسو نه کمن داسې تاسو دې ما داسې اوریدلي چې دا سندرغاړي اواز کې درد له پیدا کېږي چې مینه وکړي تاسو مینه مینه دغه اړخ ته څه شی شي دا پهخپل دی داسې لالا خو خیر دی لالا د پښتو یو خبره راځي وي دا چې ونه نشته چې باد نه وي وهلي نو مینې نه بغیر خو موسیقي نیمګړې ده شاعري او دا آرټ څومره هم چې دی نو او خوش نصیبي ده چې سرتم رسیدلی بیا خو پکې هیڅ خو درد خو دې بیا ووته کنه کنه ایله صحیح درد شروع شو دی هغې نه کنه تاسو یو ورور تاسو وختي ذکر وکړو وقار اتل رباب مانی دی بل ورور مو چې دی مشر جاوید طبله مانی دی تاسو خپله اواز سره تعلق لري جی جی طرزونه تاسو زیاتره خپل یا د صاحب ګل صاحب د صاحب ګل استاد تک نه پس بیا کمپوزیشن ما خپل کوشش کړی اسی تاسو داسې نه کړی ظفر چې لکه د بل کمپوزر سره د بل چا کلامونه مو یا بل کمپوزر طرزونه مو ویلي داسې چې ټي وي کې پروګرامونه یا رادیو کې نو هغه خو وی خو لکه کوم البم چې زما دي نو هغه کې ما کوشش کړی دی چې زما خپلې ځکه چې هغه صاحب ګل استاد مونږ کم یو کار روان کړی وی تر دې د مو سره رسیدلی نو د هغې مطابق یو ما هغسې کوشش هم کړی سړي دا د خپلو مینه والو هم پته لګي چې ایا زما خلک غزل خوښوي ټپه خوښوي څه شی خوښوي نه خو چې غزل دي ټپه دي یا بل څه دغه رنګ اصناف کې هم دغه اصناف یې خو داسې ګڼي نه ګڼي چې د بل کمپوزر طرز پکې راشي نو کیدای شي نوی رنګ د ځانګړې خوشحالېږم جی خوشحالېږم خو بس زما خپل یو دغه دا دی چې که سړی ځان ته کمپوز وکړي نو زما خو دا نظر دی چې به ډېر ښه ځکه چې هغه د سرونو کوم د هغه اواز څومره بره کار کوي یا څومره لاندې کار کوي نو د هغې مطابق کمپوزیشن چې نو سړی ډېر ښه ویلی شي او څو خو دغه هم داسې دي چې لکه شاعري ما سره په خپله زه انتخابومه نو هغه داسې چې بس یو طرز زما اوس لکه دا د ممتاز صاحب دا کلام تاسو یقین کوي چې دا هارون باچا شعر کړی
ابل اورز چې د دې پروګرام نه د نن راتګ نه اورز مخکې ما دا جاوید لالا را دي ناشتي نو ما صرف چې دا وکتل نو بدې ځان سره دا یو تر زروړ او زنه پویګم چې دا د کم جینه راو زبردست خو بس دا زمانه را جوړ شو نو زما زیات ترونه داسي نو خو ما پکې به خپل را جوړ نو غنی دا څنګه چې د تیرو ډیرو کالو را هسي تقریبا اوس خو شلو کالو ته خبره شلو نه زیات شو چوم د صاحب ګل سے دارنګ تاسو کوم یادوي دي هارون بچا په مت کې هغه په شکل کې جرالو مارکیټ ته جی او بیا هغه په سی بلا هنرمندان هغه په روکار دي لګیا دي او مغه انداز خپل کړی دي ما صرف دغه طرف ته ویم کدا شي د نورو کمپوزرانو کمپوز بند او وینو لوونه به دا سکتا ما ته نشي لوونه نه وي په کار خو د جی کدا شي څخه کارونه مخه تراشي خدا شي چې دا بازي موسیقي یا دا بازي کارونه دا د سړی نه اوشي کني ملګرتیا خو کوي ما په خپل کمپوزران کنه تاسو را نه ولې نه ما تقریبا د خو خو کمپوزران ماستر سي ما فن سره ټي وي کې ما پروګرامونه کړی نذیر ګل استاد او راځي رادیو پاکستان کې نو کار مې د ټولو سره کړی دی خدا بازي غزل لدا سي دا زمانه را جوړی شي او بس زه کوشش کوم چې دا خپل مینا او ستا سره دا یو مینا کوم چې مونږ د نه پسته چې کوم کلام شریک کوو نو هغه د پاره تاسو ته وړو غوښنه د ماخلم چې پای کې مونږ یو میوزیک پیس را جوړ کو ټیک ته جی فهیم ډیر مننه تاسو میسج وکړو مینا ور وړه شانت د ما بیا راځو یو بل مزار کلام تاسو سره شریک کوو کله جی د مینا پسته وایو تاسو هر کله ما خبرې خپل پوره کړی وي تاسو نه زوړان د کلام اورم خو مونږ سره په حال کې د مزار د ماډر خکشر نه زولې کشر مې د شاهین وې چې هغه وې د پښتنه ته وکړي تاسو کلام خونه لیکي خپل کلام کلامونه مې سلیکټ ډیر لیکلې دي او شاهین چې کومه پښتنه وکړو دا څه خیال مې نشته دی وې چې خپل دې ریکارډ کړی دي نو شاعری میکړه دا خوده د پاره نه چیزې په خپل ریکارډ ښه ښه ډیر وړاندې کړم یو در دی زموږ ډېر نږدې ملګری فرمان نیازی ښه زموږ یو ملګری دی او میډیا ملګری دی او بالکل میډیا ملګری دی په بار هیواد کې ژوند کوي او همدا د پښتنو د پاره هلي ځلی او د یو والی د پاره ته د پاره هلي ځلی کې سماجی کارکون نه ډیر ښه کو ګورو دا غي د ثقافت حوالے سره ډیر کار کړی دی بالکل ٹھیک تا نو داغي یو کلام ډیر خوند بو کی ډیر غواړ من جګه تاسو سره شریک کوم خامخا او که زموږ دا پروگرام ګوري نو زموږ سلامونه پر دونه دي هم ورته نه پنیغه نه پنیغه نو د فرمان یزي دا خپل کلام تاسو شریک کوم
کتا وفا کم سر نہ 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 کتا یاپ مخ میں او کلاڑے یاپ مخ میں او کلاڑے او تو خوانا جس افوانے لبنگی نامی دغانے لبنگی نامی دغانے نظر نیازی فرمان تا نظر نیازی فرمان او تا نظر نیازی فرمان تا نظر نیازی فرمان زما درد جان کران غاڑے زما درد جان کران غاڑے سخوانا او چ سخوانے ډیر مزدار ډیر زیات خوند وکړو تا تا نظر نیازی فرمان زما درد ځان کې رانغاړي ډیر زیات خوند وکړو ډیر مزدار کلام لنډ بهر غزلو او محمد دین یار یقینو کا سمر مزدار انداز کې دا چې کوم ایکسپریشن راکې کنه دغه مې ټی وی ډیمانډ دی کنه او مونږ خاطر کې ظفر دی پروګرام په اخر کې غزلګو غایق ته دا یو مارجن ورکو چې یاره سولسی هونې رنگ را سره شریک کی کنه خو دې جاوید دې زور ورته ونه کا غزل ماحول دی بالکل بدل کو یقین کې دا پکاری ځکه چې بازی مینوال دا سی چې هغه دا ولسی اړخونه موږ کې زیات خوښي ما خو ځکه نن خبرې تاسو سره اوس د اخر کې ډیر زیاتې ونه کی ما چې موږ وړاندې بل کلام هم شریکو غره او دا اوس کوم کلام ما راوړې دی چې ډیر خپل کلام دی اها دا امجد شهزاد خزبردست کلیوالی غندې سندره د کمپوزیشن دی خزبردست ډیر خپل مزیدار او د دې حالات او نننی حالات په تناظر کې نو ان شاء الله استاد به خوښ شي نو دا خو په کمپوزیشن هم دغه خپل کنه تاسو د امجد شهزاد خپل خپل کمپوزر هم دی کنه ظفر پروګرام وخت بالکل راغون دی کومنګ خپل ملمت دا یو دغه کوچی دا مخامخ کیمرا تاسو کیمرا ډیر مینوال کتون کې بتاسو ویني څه خبره څه پیغام مینوال سره شریک کوي شي زما پیغام جیم دغه دی چې زمونږ بلر بر پښتونخوا کې دا من د پاره چې څوک څه هم کردار ادا کولی شي باید خپل ذمہواری وګڼي او ډیر په شایستګۍ سره ترسره کړي ځکه چې امن وي نو خوشحالي وي او دا هر څه ممکن دي او چې سو امن نه وي نو هیڅ هم نه کیږي نو دا من پیغام ورکول غواړم چې دا من د پاره دی هر سړی په خپل خپل ځان کې که څه هم کولی شي چې هغه ترسره کړي ډیر مزدار ډیر مزدار ډیر زیات خوند وکړو یقینا مینوالو تاسو به هم ډیر زیات خوند درکړي او یو په توڅو کې وړه غونډه خبره شي مونږ دلته دا چې څه خبرې کوو یا څنګه موسیقي کوو څه د پر راغلی دا خالص مخلص په دې نیت باندې چې تاسو ځان سره مشغول کو دا څه نه راشي لکه مونږ بالکل په ځان باندې پیټي را چولې دي او سترګې مو را پټې کړې دي په هر شي باندې ډیر خپو یو ډیر حساس نظر لرو خو ژوند د ژوندو کار د ژوند به کول غواړي خپل ځان او د چاپیر چل ډیر زیات خیال ساتي او خاص کوم خپل ننني ملمت شي د فرکار مونږ سره د مزدار غوندي سندره دي امجد شهزاد شریک کیږي دکلی زلمی مستی لیونی
لوی چشنو خپل دانو نسوی کی او دا وطن دا میاندو دا بد نصیبی پل بچی دا مرگ لوملنوی کی سر پکی بایلی خونا گچی سنگر وی او سر پکی بایلی خونا گچی سنگر وینی دیپ مخاچی بہیگی وینی دیپ مخاچی بہیگی زمان دا کلیپ بامنو مازیگر اس دل بر نوائی سندرے دا دل بر بچڑی ری پکی بازیگی بچڑی پکی بازی گلنو گلستان ولی پی بمنارا بریجی او دا جرگو خلقیو دا امن ترجمان بیامو حجر ولی لمبکیجی زمان دا کلی هر ماشم گل صدبر ویو زمان دا کلی هر ماشم گل صدبر تر میں لاشورا جیگی سر میں تڑ ملا شورا جیگی زمان دا کلیپ بامنو مازی گر اس دل بر نوائی سندرے دا دل بر بچڑی رے پکی با دیگی بچڑی رے پکی با دیگی